mezara da var hiç terası var bir zaten. Yani şimdi asıl mı da ders ki de ders böyle mesela bro. Burada cemuş bu ya kula ben. O işte de pata çalayı fakat. Ate yapıyor tak. Da da tara da kapat ben dur. نصر لالا کم سوچن ورته ول تر اوسه یاره د نصر لالا خوراکي ډیر پریشان دی او دوه ورته وک پیرنوز لري شرمنل له دوبار شزاده دی شه خوري دی نو وي شه او ملا قسم سه وي په دا موسم کې څوک نشي خوشاله غسه واچش دي دا ملا قسم په خبر دا سټیم صدا و براغل دا په خبره مو غوړم اته بول وای بارا سو دي پر پر دې نه خو پر دا سو دي شه نه دا ټول شه نه څنګه دی خوند کی کنه ملا خو نه خوږي جوست او وای دا بیا جبه خزندگی څنګه؟ اسوی د کسه بلا سویا نیم کیستا و دا چی خوری دا زمین دا خوراک واشه څه وای نه چرګان ته و دا باندې مزه راس خیر و دا د ماته وس خپل خزانه راشکره کی چی شي شور سره بیا تی کومه ده تا سایب لا داری داری یو د سلاره بدلی د هلوی مورته سلامی ده د باچای مورته سلامی ده کاه دی یو املا قاسم سبيري جه کا غالي کا باچای کا سردار یار یو سلوټون ورته کی یو املا قاسم دی خدای راونی څنګه املا قاسم وز دا غوی ول ویل یو څوک نه سور نه ځکه دی د څنګه مين اور سره کول او هغه سره سګر دې نه ما بیا د ژوند پورا وکښنه ورته ښه مخه تیش کارا کستا خزانه خطش کارا ایوا بیا تی ده اشه د تشمیر چی رو واخ ما شاء الله دیر دیر شاشتې تشمیر ما شاء الله کوم سوچو کې شاباس ته دا کار وکړه سار وخت کې یو یو ځان شروع کړې زه د ښځې په دغه باندې چې راغلم د پلن ناس چې دا پر وس کوم برابرې او او خپل سګریټ ورته وسک نه تیر واره خو بل کسم کوب در سره وسه رسبی وړي هغه هغه پان نه سپورت کوي دا زم په بازار کې شو چای پراټي پیک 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 بیا چې مطلب دی وړ وړ د نازک نازک پراټي او چې څه ا بس ورو څه خوړل د ورو راز ګرځېدل را ګرځېدل به سره یا رزین دا به د ملا قاسم دا شهادت دې چاته ځان نه مجبور کیار شي بس د ځان سره ګرځي دا خواسته نه دی عادت ته کوپ راکته زمونږ راکته د خراک دی وای بس سیه مزه ما خپل ځان خپل پر کړی دي څنګه کاسه خبر ده یا دا دې ډیر څه کار کړ دا کوپس د ځان سره ګرځ ګوټونه خو دې بدل کړی دی وس ماشاءالله ډیر څه ګوټه خسي وو وو دا ما په ګنځ کې واخلل په ګنځ کې پرون دا خولې واخلل وو خولې په څو واس ای په پچاسي راکله شان اسه خلګو دا ډیر ورډرانو ناری په سلا ولانو غټه دا اوبه مله سره دا سپید دا غوزن خو زمر د مور په یاسه وی خو دا پرې ځد کوي دا نو ډیر پرته کار دا ناری سي انا دا اسان شاد اتقان سره غجامیر د کچشت وو اغه تک شین ولا کګامیش چې مردار شي او مردا فور نه دی بس وروه اغه بس په سر کې ما ویل ول دی دا ته دا وای جی وای دا دی دی ما دا جی په مور دی خپل ټول دی ما زای دا لا کړه سره کړل دا غزه ور پر کوا شابه او دا لته خو دا مې کوا بس خاله خلاصه وا یا دا نو ډیر غلط شو ورور دا
دا زلیلو یی دا ټکو ټکور یی دا د خپلې خولې صدات راي که سپین ژره دی که تور زره دی ور مرسر سړی ځان ته دی سره په هوا نیولی چې بس تر مانګسه بل ستنه سره په هوا نیولی وایي تر مانګسه بل ستنه هلکه انسان تکبر لویې چینې کوچنی هلکانې پسخانه به در باندې وي توبه ف دا زنو دا نو غلط کار دی هم دا قسم باندې پسخن سړی نه وي دا دا لا نازولی سړی دی تی پسخن په وي دا وسکو خپل سګریټ وسکو ما دا ویلې ما ور فرمز یو سار سړی زکی او وای او زه خاص وروره دا واښه وروره مجلس ما په خبره په دا ویډیو کې مکی وای ابل چې می جوړه کله وروره و زه په ان شاء الله که د خدای رضا و زه پر اچا زوره وریم شه ګډ شه او وای دا جا کا خبره وای او دا بسان وډه چې جوړوم چا کله جوړوم غنا مراجه پټا خلاص ټوب خین رو خپل چا چې جوړوم د ما نه متدا په خبره ته وکړه تا سره ارت وکاله وو وو دا غره ما زغله ابل ور دلم چې چواله مې وو دا بازار چې وګه دی ورو دې ورم چپاک ورو دا خلک پر وو ته وو ساده ورو پر دا څنګه پر دا ور بزو لا سم ولي ورو ما مخ دې ولاړ په ځان دې سم جوړه کا په ما دې سم جوړه کړه دا وشه خبره وې کای دا په سیوره زوراله ما دې یو ټپون مې جنا خسته یم په یو ټپون چې وروره ټپون نه چارجر چارجر سبا ګوټک دا ډیر پښ کنځه دا ډیر پښ سپک ما نه درته کوي دا رالي رالي موټر دې ودره وزام نور موټر نه کړسوم دا ما ته نه قسم دا موټر دې درته ته سيرته کوي قسم په قران لا اله الا الله محمد رسول الله په دې غوښ کې دونه به دالم چې دا په خپل کې جوړې لیکل ما به وروره سره سم کړی وو وو بدل تک دو ما ته ویل نه قسم سره ته ودې چې خبر درته کوي ما دا غوښ دا تر اوسه نه ولې دا دا غوښ وو ته ویل دا غوښ ما ته وو ول ما قسم ما لا ویل په دروف چې لا څوک دې دې چې زما زړه دا غوړ چې تر اوسه یې وره به عزت کړ یا چې دا څوک مې دا داش کې دا داش ولا ما برو پردا دې مو چې په خپل باندې هغه واره دا دا ټیلو پنچ ور واخ هغه ورځ دې تر اخیر سره د 20 مل باندې هغه ور واخ چې موږ درې ګاډي راځي و دا دواله ز دواله اکا زی مسولم لا کاسم ته و گای دی ما ته وروره اکا ز ز د تاسم سلام بندوم کم لا کاسم زما یار دی ملا کاسم مال پش راضی ته مال پس ش راضی چپا ورسته ما ز گای ز څه وس وس زه په تا چلای پاتم اته پورته دا دا تر دا لکه پټ پندو نه د څه درته وایسته په خشن شو یو د پښه بو خو یو کار کو یو دی یو بل پاتا کو یو شم کو یو یو په وټل کې یو پر اچو یو به د سپټي بو اشا په ابراهیمزی کې یو ځوان مړو او وا غا اوس په غا نه نو ماش ورل وای بس څه وای ته ورل وا دا غو پر دا پټه زی باندې پر دا تور شل باندې چې شل ول په بخار ماشاله مو څه کړ کې دا غ باندې فل او چې دې پښې بارګه شله قبلاله او دا د ایکسامپل اوانان لا د سټایم کلیلی وای وځي بازار وته چی زبدی کوټه بلارس بس بیا راسه زبا دوا در پیدا کوم چوره ده سیدی ماکسن راځي بس بیا مچوره دوا در پیدا کوم سلامي سلامونه راته وای ملا قاسم ما خونته می رخصت ورکی دا کازی سره دی چړاو سول هغه وا خبر ورته وکړه بس دی په خشن سول و ساده روان ما سره عندي والی نه ده ختم سه مال راځي هر ورځ دکان له مال راځي هی اکازو
دا زما د اکا د زوی ډاکسن دی ټویټا په دا کې ډیر زوړ تاریخ پټ دی ډیر پخوانی موټر دی هشم لا کا سم افندې څه په وکې چې خوره کوي دي شارټس څه دې ورته وویل چې شارټس موټر سکوټر کیسه چې کوله ما فروخه دې چې لا تا وره سکو موټر سکوټر به تر سکوټر کې را سره تیر یعنی ملا قسم په مجلسو به ګوتې نه وایو نو بس دی به ورلکۍ ژدی څه وایي بس ورته ټیک بس دی خو نو ټکري ملا دی وایي چای کمه دي لالا سهار وخت کې موږ راوګرځو چای راځي کمه دي چای دي هی هی ګل لا ورک دی ګل نه هو د وسه نه دی پیدا سوی وس خوب درځي واه واه مش ګول یار ورک دی ورو سی وسته وای ورخلی وای راوستلی بوی وای ټلیفون دلاره